کلم پور تش گفتار لکا د غم نډکی وسو اشار لکا د خاين سان تولقس شور کا د بابا جان تولقس شور کا پوڑ کوالی کی خواری اوکڑا علم پسی طالب گیری اوکڑا بیائی دکلی امامت کولو زان لئی ار وخ عبادت کولو راغلی زمون کلی بیار سر تا بابا دا بمنظورا و اکبر تا بابا مونشو خوشالا چی امام شوی زمون ویلوی بزرگ قائم مقام شوی زمون و دا جماعت سر دیمینا بابا و چا دکڑا پی دا تنوینا بابا مشغولاش پاورا زی بزکر استا دا آخرت لپارا پی کر استا مونت دیواز نسیتو نکول هر یو مریض لدی دمو نکول داستا پا دم بای شفا کی دلا دا باپا حکم دا اللہ کی دلا توی بے شکالوی بزرگ بابا جی اخیری راغ در لمرگ بابا جی د زن کدن با علام مشور و شوا ستا با پنجبا کلی مشور و شوا دادی سرگندی نشانی وی کنا تیو ولی د زمانی وی کنا محنت دی وکڑو پا دین باغ لاری تورو تیارو لبل چراغ لاری قبر کی عمر دی د خون کری اللہ ستا درجات دی دیر بولن کری اللہ تد توی بودا سعید باباوی بلد تاہیر او د زاہید باباوی ستا پسختی حفیظ اللہ شو خبر ٹکٹی واغستو چلار شمزر ملکو پردے و مجبوری د غریب ستا آخری دیدن یہ نشو نصیب راغ خطئی و نلی دلی بابا پا مخی اوخ کس سی دلی بابا ہر یو ارمان ن پورا کی گی گورے پسو دو زیان ن پورا کی گی گورے دا دنیا دا دا ارمانو نو دنیا دا بی و سیعو دا غمونو دنیا سلیم علیم در پسی دیرو جڑل قاری پرمان دا دن تیرو جڑل دا دوی پشان تمو زمیل خف دے خبگان کی دوی سر شامل خف دے مات جاوی دا فرمائش کڑے ہو دا دا سی نظمی خواہش کڑے ہو ہم خان زادہ و شاکرین دوارا دیپ بابا پسی غمگین دوارا ماور لوالی کلو دا شیرونا سر تم اکڑلو دا بابا شیرونا زما دا کلی شائرانو رونو دا در توایا ما شوقیانو رونو چی قافیا او ردیب و پی جنی شعر کی زوانو زعیب و پی جنی پس لہغین شائری بکوی دا الفاظ نو ماہیری بکوی دا نسیت کوی ملنگ بیار سرے پزڑ کی خاص نپری دی زنگ بیار سرے د دین زم فرمائش کون کی ملگری دی حاجی گل خان بیار سرے حبیب احمد بیار سرے عاشق حسین بیار سرے شوکت مردانی او فرمان یوسف زی عزیز احمد بیار سرے لکن کے عبید الرحمن پا آواز د جمیل فانی د نظم نمبر دے 1868 د ہوم سٹوڈیو پروڈکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطی نمبر یاد لرئ 0346 94 14 470 سترگی می سرے شوے د خفگانا تران لاڑی بابا جانا داستا د غم پورا کلے د بیار سر جاڑی نن
نند خفا هر یو بشر جاړي نند خفا تمام علم در پسې تو یې وی ټول دستر ګنم در پسې تا تا چې ګور غریونی ولي ښکاری ولاړ دی کټ تا غمزه پلي ښکاری وای چې ته زمون بزرګوي بابا زمونگا سود کلپ مرگوی بابا پلوی سپر کڈین خاڑی وخت دی پورا شوران لاڑی وخت دی پورا شونا گہانا تران لاڑی بابا جانا خلکو دی واوری دو اعلان پلوڑ سپیکر جاڑی نندے خپا هر یو بشر جاڑی سترگی مصری شوی د خفگانا او تران لاڑی بابا جانا داستا د غما پورا کلے د بیار سر جاڑی نندے خپا هر یو بشر جاڑی زن لا دکڑو عبادتونا عباس دی نکڑلو وختونا دا اللہ ذکر کی مشغولوی خوخ پا سنتو دا رسولوی پابن پخ پلا وزی پاوی جمعات کی ناس باور زوش پاوی دا پابن دی دی زندگی وا سری پیو اللہ تا بندگی وا دش پی براغلی عالی شانا اتران لاری بابا جانا پا انتظار بدر توی دا جمعت ور جاڑی نندے خپا هر یو بشر جاڑی سترگی می سرے شوی دا خفگانا تران لاری بابا جانا وداستا دا غما پورا کلے دا بیار سر جاڑی نندے خپا هر یو بشر جاڑی وی پا مرگ دی خلق را غیر دیر کنا شمارای نوا و بشمیر کنا گنا دی و پا جنازا کی پا دا غالو یا فریزا کی ستا دلی دلو پر مانو ورا غلی خکلی آلی مانو تالی اکڑی دعا گانی ویلی پلوی سپر روانی حافظ خبر شلو لتانا تران لاری بابا جانا بیائی تاہیر پدی حالات کڑلو خبر جاڑی نندے خپا هر یو بشر جاڑی سترگی مصری شوی دا خفگانا او تران لاری بابا جانا داستا دا غما پورا کلے دا بیار سر جاڑی نندے خپا هر یو بشر جاڑی وی بیارات لنشت دی دنیا تا سوک چیتی تلی دی اقباتا رب تا منظر دی مغفرت شا خکولے دی جون دا خیرت شا خکولے دی شا پا عمل قابر منگا بوارک او سبر اللہ دی در کی جنتونا ختم می دل تکڑ شیرونا بخن غوارم سبحانا تران لاری بابا جانا
پزړه خوګ شوه دې ملنګ زخمی زیګر جاړي نن دې خپا هر یو بشر جاړي سترګې مې سرې شوې د خفګانا تر نه لاړي بابا جانا داستا د غما پور کله د بیار سر جاړي نن دې خپا هر یو بشر